سلامونه او احترامات می قبول کړی دوستانو، په دې هیله چې ټول بروغ جوړ یاستئ. رښتینی او عجیبه کیسه. کیسه کوونکی وایي، د اردن د الحکمت په روغتون کې بسترم څنګ ته مې یو ناروغ په ډیر بد حالت کې پروت و. د هغه بدن ټول ټوکر ټوکر و، پښې یې ټولې پلستر شوې وې او په مختلفو هډوکو کې سیخان ورکړل شوي وو. له ډېره درده یې سخت زګیروي کول او کله کله به یې له ډېرو دردونو چیغې وهلې. ما به له ځانه سره ویل، کیدای شي سخت ټکر یې کړی وي او یا به هم شاید په اور سوځېدلی وي، او د هغه په بده ورځ به زه هم کړېدم. لنډه دا چې د مازیګر 4 بجې شوې او د لیدنو او ملاقاتونو وخت پیل شو. دې وخت کې زه یوې خبرې ته سخت په تعجب شوم، هغه دا چې دې ناروغ ته به هر څوک پوښتنې ته راغی نو د وتلو په وخت کې به له خندا شینو. عجیبه وه، هر څوک به چې ورته راغی او د هغه پردو ته به وردننه شو نو په لوړ آواز به یې خندا پیل کړه. زما تعجب او اندېښنه زیاته شوه او له ځان سره مې وویل چې دا حالت به خامخا معلوموم. کله چې د ملاقات وخت ختم شو، سمدستي ورغلم له روغبړ او دعا وروسته مې توکل کړل او ورته مې وویل، سوه جواب چې ستا هر لیدونکي به درته خندل، او بیرته به چې روانو نو په لاره به یې هم خندل. هغه راته خندل او راته یې وویل، ولې ته زموږ په خندا حسد کوې؟ ما ورته وویل، نه نه کاکا جانه، خدای دې نه کړي زه هیڅکله حسد نه کوم. زه تعجب کوم چې ستا دا سخت حالت او د هغوی دومره خندا دا وجه راته ووایه. هغه راته وویل، ولې نه، نو راته غوږ شه. ده راته وویل، زما کور د یوې ودانۍ په دویم چت کې دی. زما په خپله خونه کې یوه کړکۍ وه، د هغې خوا ته زما کټ و. زه به هملته ویده کېدم او کله به چې ویده کېدم نو هغه کړکۍ به مې خلاصه کړه. یوه شپه په سخت ژور خوب ویده وم او خوب مې لیده، هغه داسې چې د قیامت ورځ وي او په یوه داسې ځای کې خلک رایوځای شوي وي لکه د بسونو تمځای. هلته دوه ډوله پریمانه بسونه ولاړ وي، یعنی د جنت بسونه او د جهنم بسونه. ناروغ د خپل خوب کیسه وغځوله او ویې ویل، هلته د دواړو بسونو خواته نارې وهل کیږي، فلانکی د فلانکی زوی د جهنم بسته او فلانکی د فلانکی زوی د جنت بسته، او اړوند خلک خپلو بسونو ته خیږي. په دې کې زما نوم هم یاد شو. زه ورخطا شوم چې دا خو یې زما نوم واخیست. زړه مې ټکان وخوړ چې کوم بسته به مې خیژوي. راته یې وویل، ستا د بس نمبر 15 دی او د جنت بس دی. الحمدلله مې وویله او سخت خوشحاله شوم. په منډه د خپل بس پیدا کول پسې روان شوم او پیدا مې کړ. په هغې لیکلي و 15 نمبر. بس ته وختلم او بس روان شو. هغه بیخي تیزو. لږ وروسته لوحه مخې ته راغله، په هغې لیکلي و جنت 50 کیلومتره او جهنم 100 کیلومتره. په نارامۍ سره مې لوحو ته کتل. عجیبه وه، جنت ته له ګرځېدلې سړک نه تیر شو، مال شاید بله لار به ورګرځېدلی وي، خو لږ وروسته مې لوحه ولیدله چې پرې لیکلي و جهنم 15 کیلومتره، او لږ وروسته بله لوحه راغله، په هغې لیکلي و جهنم 10 کیلومتره. د بس خلکو ته مې وویل، و خلکو، دا موږ چرته روان یو؟ خو زما د خبرو په کیسه کې څوک هم نه وو، ټول چوپ ناست و. په بس کې زه یو نارامه وم. اخر ډرایور ته ورغلم، مال وسړیا ته چیرته روان یې؟ هغه پرته له دې چې راته وګوري راته یې وویل، ښاغلیه جهنم ته. مال په الله قسم چې لږ مخکې هلته راته وویل چې ته 15 نمبر بس ته وخیژه، د جنت بس ته. پرې چیغه مې کړه، مال ودرېږه، او دا چیغه مې تکراروله. هغه له خندا راته تک شین شو، ویل که مقله، د دې بس نمبر 350 دی. ما هلته له ډېرو خوشحالۍ د 15 او 350 توپیر نه و کړی، او همدا 350 نمبر بس د جهنم و. ډرایور ته مې وویل، ښه نو ودرېږه چې زه ښکته شم، زه خو جنتی یم. ما سمدستي همدلته ښکته کړه. هغه راته وویل، په الله قسم دا بس دلته نه درېږي، دا په ځانګړي کمپیوټري سیستم عیار دی، دا به د جهنم په منځ کې بریک کیږي. که ته غواړې چې ښکته شې نو له کړکۍ ټوپ کړه. په بس کې مې منډه کړه، کړکۍ مې زر خلاصه کړه، یو رڼۍ مې ولیدله او ټوپ مې کړ. نور مې هیڅ ونه لیدل او نه په ځان پوه شوی یم. ایله دلته په روغتون کې را بیدار شوم. ما په خوب کې هغه د کور د خونې له کړکۍ ټوپ وهلی و. دا کیسه رښتینې ده، دلچسپه هم ده او خندونکې هم. خو له کیسې وروسته او له کړسنده خندا وروسته دومره سوچ باید وکړو او خپلو عملونو ته ځیر شو چې په هغه ورځ به موږ په کوم بس کې سپریږو، د جنت په بس کې او که د جهنم په بس کې. العیاذ بالله. یا الله جل جلاله، ته ما ته او ټولو مسلمانانو ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي. امین ثم امین. ډیره مننه دوستانو چې دا کیسه مو تر پایه وکتله. په دې هیله چې ستاسو به خوښه شوې وي. له نورو همدغسې په زړه پورې او ښکلو ویډیوګانو لپاره در سره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ، دا ویډیو لایک کړئ او خپلو ملګرو سره یې هم شریکه کړئ. ډیره مننه.